نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون صدق الله العظيم. سورة التوبة لسم پارا یو اتیایم نمبر آیت دی مخکې آیتونه کې د منافقانو قباحتونه بیان شو. اوس په دې آیتونو کې هم د منافقانو قباحتونه ذکر کی. منافقان د غزا د تبوک نه شاته پاتې شو. پیغمبر علیہ السلام سره د 13000 صحابه کرامو جهاد ته تلل او منافقان چې د نبی علیہ السلام سره په دې سخت غزا کې شریک نشو سره د دې چې غټ ګناه او لوی جرم وکوس او په هغه باندې خوشاله هم فزید دې چې دې په دې ګناه باندې خفګان کړي دې په خوشالي وکړو. بلدا منافقان د خپل کفر د وجنا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره جهاد ته تیاری ذکر دی منافقان ایمان نشتا او د دې طبیعت هم جهاد نه غواړي ذکر جهاد دا په ایمان باندې کیږي یو دې کې ایمان نشتا ویم جهاد دا مشقت او تکلیف دې په نفس باندې نو طبیعت هم جهاد نه غواړي. بیا دې منافقانو مسلمانانو توبه د خپل ملګرو ته د جهاد د تبوک نه د منکولو د پاره هم پیغام ورکړ. فخبلم جهاد تندل او کم مسلمانان جهاد د تبوک تتل اغیتے وی تاسو دی جهاد لمزه زکا سخت گرمی دو پدی گرمی کے ساسو دلتا میوے پخیدی پل پیدا حاصل کی جنگون لمزه یو خوا موسم د گرمی او بل خوا فصل او میوه پخا تاسو دی تبوک غزال و مزه. اللہ جل شانہ نبی علیہ السلام ته فرمائی دی منافقانو ته وایي چې د دنیا د ګرمۍ نه د جهنم ګرمۍ ستاسو لپاره ډېره سخته د دنیا د ګرمۍ نه ځان بچ کوئ جنگ له نه ځئ د جهنم ګرمۍ تاسو حاصله ځکه د دنیا ګرمۍ د عارضي ده او د جهنم ګرمۍ هغه دایمي ده. د دنیا د ګرمۍ تاسو اسباب اختیارول شي او د جهنم د ګرمۍ په التساسباب بیانوي. که تاسو منافقان خپل جهاد د نزي نور مسلمانان د جهاد نه بندو دا منافقان دا ډېر بے وقوفان که چردی په خپل ګټ تاوان باندې پیدل نو دا منافقان به جهاد د تلو د جهنم د ګرمۍ نه میزان بچ کړي ځکه جهاد افضل عبادت دی چې تاسو جهاد کی د جهنم د ګرمۍ نه باغی بچ کیږي او چې پیغمبر علیہ السلام د تبوک غزا تل دا غي په مخالفت کې تاسو دلته ناسي جهاد هم پرې غوډو د پیغمبر مخالفت هم وکړو تاسو د دنیا د ګرمۍ ځان وساتو لیکن د جهنم د ګرمۍ تاسو ځان مستحق دا د دې منافقانو نه کوتیاو بے وقوفان. بل دا منافقان د دنیا په دې جهاد پر قودو باندې خوشاله او خاندل
اللہ جل شانہ فرمائی پکار دی چی دی خندا کمو کیوں جڑا ڈیرو جہاد دا ندی تلی دی لجڑا پکار دو دی خان او یا دا منافقان کو دنیا کی خندا اوکی خود دوی دا خندا لگ وقت او دی بجڑا بیا کی اغا زمانہ دیر زمانہ چی دا جہنم دنیا کے خدا منافقان پا دی اقبل کفر باند خوشحالی کئی خود دوی چی کم دا جہنم جڑا دا ناغا نختمی دن کی جڑا زکا جہنم نختمی دن کی عذابون نختمی دن کی تو کدا منافقان جہنم تا اللہ پاک داخل کی نو دا دوی دا دنیا خندا بدی نہیں رشی زکا دا جہنم بے دمر جڑا گئے بل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ پاک فرمی چدا منافقان ہوتا سر جہاد دا تبوک تلان نڑل خکد دین بعد دا منافقان تا توی چه من در سر جہاد لزو اجازت مورکا چه پدی سخت کی پا جہاد کی پکار را نغل نو پا آسان جنگون کی تاسو شرکت مکر او دا خود تبوک غزا دیر سخت غزاو سفر زیاد موسم دا گرمیو مشکلات و مشقتونو دشمن قویو مسلمانان دا تعداد کا لحاظ سر کم دشمن دولا کا دی مسلمانان دیر سر دی نو دی سخت حال کی چدا منافقان پکار دا نغلل نو پا نرمے کی دی بیا جہاد دا نزل بلدی منافقان تا پیغمبر علیہ السلام تو با چتا سا منافقان کو پشات پاتی کے دو خوشحال لیکن حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ فرمائی وی چکل زر تبوک دا غزان پاتی شو چه بہر قوتم مائی چبار لگ چگا چو میں قتل نا منافقان نے علاوہ سوک ندی پاتی صرف منافقان پاتی شو او یاغ مسلمانان پاتی چاگئی معذور و جہاد دا نشد وی زما دا پارا دام غٹ مصیبت و خفقان چه مرگری دا خبرو سوکو او مسلمانان ٹول جہاد دا دل او دا منافقان پاتی و زنانا پاتی وی معذور پاتی تاسو منافقان چه جہاد دلان نڑی پا پاتی کے دو تاسو خوشحال ہوئی آئندہ دا پارا تاسو جہاد نمزد ودی منافقان و باند مخ کے جہاد تبدل بن چو اللہ جل شانو فرمائے فرح المخلفون بمقادهم خوشحال شور استفاتی کی دن کے خلق دا جہاد نا پخپل ناس تبان یہ جہاد نا نوت ہے نا پدی اخپل ناس تبان دی خوشحال شور خلاف رسول اللہ رسول دا رسول دا اللہ جل شانہونا پیغمبر علیہ السلام تل دیو دی ندی تلو پدی ندلو دی خوشحال وَكَرِهُ أَن يُجَاهِدُوا بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنفُسِهِمْ او دی بدگنی چی دی جہادو کی پخپل مالنو پخپل زاننو فی سبیل اللہ دا اللہ پاک پلارک وقال اوی دا منافقان نور منافقان تیا مسلمانانو تا لا تنفروا فی الحر چتاسو مزید جہاد لا پدے گرمے کی موسم دا گرمے دے مزید گرمی بموشی قل تو فرمائے پیغمبر علیہ السلام نار جہنم اشد حرا اور دا جہنم دیر جا سختی دا گرمے پلحاظ سا ساس ردیجے گرمی کی جہنم اور دے جاتا جہاد دا نزی دا جہنم دا اور مستحق جوڑی گئی دا دنیا دا اور نبتا سوزان سمجھ گئی لو کانو یفتہون کانچی دی فیدی کچری دی فیدی دی بجہاد دا پیغمبر علیہ السلام سرت تلی فَلْيَضْحَقُوا قَلِيلًا پس دیدی خانداؤ کی کما وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا او دیدی جڑاؤ کی ڈیرا خاندا دی کئی وہ خاندا کما ذکر دنیا کما جو دنیا کما دی وسونا خاندا او اخیرت خون ختمی دن کی دی نو جڑایم دیرا جزاءً بما كانوا يكسبون دا بدرا دبی دا عمل دا دنیا چو دی کم کڑی دی فَإِن رَجَعَكَ اللَّهُ إِلَىٰ طَائِفَةٍ مِّنْهُمْ پس کچرتا اللہ پاک واپس کی یویڈلی دا دی منافقانتا تبوک دا غزان واپس لا فَاسْتَأْذَنُوكَ لِلْخُرُوجِ
پس دی بتانه اجازت غواړي پیغمبر علیہ السلام د وتلو جهاد ته بیا وایي چې موږ سر جهاد نزو فقلت فرمایلن تخرجوا معي ابدا تاسو موزي ما سر اسکلا بالکل مزي ولن تقاتلوا معي عدو او تاسو جنگ نه اسکلا مکوې زمون سره د دشمنانو سره زمون په مرګتیا کې جنگ لبیا بالکل مزي انکم رضیتم بالقعود وجدار تاسو خوشاله وي په ناس تبانه اول مره اول ځل غزا د تبوک د نبی علیہ السلام عمومي اعلان کړ د چاغي کې تاسو jihad لنت لای نو بس تاسو آینده د پاره jihad نه مزه فقعدوا مع الخالفين بس تاسو کینی درست پاتې کیدونکو خلکو سره درست سوق پاتې کی یا زنانه پاتې کی یا معذور پاتې کی یا ماشومان تاسو نو تاسو مغي سره کینی آینده د پاره jihad تاسو مزه واخذ